أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. سورة البقرة أولاني سپارا و پینزا او ییم آیت 75 نمبر. أفتطمعون اللوی آیتا ستم لرئی ای یؤمنو لکم دا چی دی با یقین وکی استاسی پا خبرا وقد کان فریق منهم او یقینن وی وڈلا وقد کان او بیشک و فریق وڈلا منهم دا دینا یسمعون کلام اللہ چاورد بے کلام دا اللہ تعالی ثم يحرفونه او بیا بے تحریف کو پاغی کی رد و بدل بے کو پاغی کی من بعد ما عقلوه پس داغینا چی دیو بسوچو کو پاغی کی وهم یعلمون او دی پویدل چی قنن دی دروغ جن دی افتطمعون ان یؤمنو لکم وقد کان فریق منهم. دا اللہ دا دیو دا مشرانو یو سو خباستون بیانی شدی دی یهود پا مشرانو کی یو خباست داو شدی دیو ملیانو با دا اللہ پا کلام کے تحریف کو ورانو بے نو اللہ وی شدیو کی دا خوی و خصلت پا کی شدی اللہ کتاب ورانی نو ستاسو سا خیال لے دی بستا سے پہ خبر بانی یقین وسا تھی نا چرم ستا سے پہ خبر بانی یقین نہ کئی وسم دا کافرانو دا حال لے ورے لگا قرآن کے عام طور اللہ فرمائی چھے ولن ترضا عنک الیہود ولن نصارا حتی تتبع ملتهم. اللہ وی ولن ترضا وہی چرے نراجی کی گیا و نخوشحالی گیا عنکا ستانا الیہود و یہودیان ولن نصارا او ننصارا حتی تتبع ملتهم تردیش تابیداری ہو کی دا ملت ہو دا دین داغی چی داغی دین دا نہیں مانا لے کنا نو پا دے لگو لگو خبر و غستانا نرازی کی گیا و نو خوش آلی گی آغی چی پس خوش آلی گی نو اگر دادا چی خپل دین پرے دے و داغی دین تلاڑ شی. نو اللہ دا پیغمبر علیہ السلام و دا مومنانو دا تم قطع کی اصل کی چی دا دمر ظالمان دی چی دا اللہ کلام میں ندے پرخی پاغی کی تحریب کڑے نستا سے بس اومنی دا زمان دا مسلمانانو دا حکمرانان چی دا یہودیانو تا خوری خوری کی گی او دا جی جی و تا کئی او دا خیال لے چی دای با خوشا لے چی نو گورے دا اللہ کلام کی دروغ نشتا دے دا اللہ کلام ویچے ولن تردو افتطمعون ای یؤمنو لکم ایتا سے داد تم ساتی ای یؤمنو لکم چی دی با یقین وکستا سے پا خبر باندی نو افتطمعون ای یؤمنو لکم خیو معنی دادا چی افتطمعون ایتا سے تم ساتی ای یؤمنو لکم دا چی دی با یقین وکستا سے پا خبر باندی او دویم مانا علماء دا ایمان کرد اخپل مانا چی افتت معونا ایتا سی تم ساتی ای یؤمنو لکم دا چی دیب ایمان روڑیستا سی دا دعوت دا وجنا یعنی یؤمنونا لأجل دعوتکم ویستجیبو لکم. مدارک تنزیل مانا کئی ویتا سی دا تم ساتی چیستا سی دعوت پر نتیجہ کی بدا ایمان روڑی نا وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ اَوْيَقِنًا وَيْوَدَلَا مِّنْهُمْ دَدِينَ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ چَاوْرِدُو بِي كَلَامْ دَ اللَّهِ تَلَا مِن بَعْدِ مَا قَلُوهُ سُمَّ يُحَرِّفُونَهُ بِيَا بِي تحریب كَو بَاغِيكِ تحریب ستوے لے کی ردو بدل كَو الْبَاغِيكِ
یعنی خپل مرضی مطابق خبری پاگی کی دن نکول یو حکم مخی کول بل رستو کول او خپل مرضی مطابق داغی تعویلات کول نثم یحرفونه بیا تحریف کو پاگی کی رد و بدل بے کو پاگی کی من بعد ما عقلوه پس داغینا چی سوچ بے وک پاگی کی من بعد ما عقلوه یعنی من بعد ما فهموه وضبطوه بعقولهم پس دا غینا چی دی با پا دی خبر ازان خب ویا کڑے ہو او یاد کڑی بیوا حق بو تخکاری دا خب یا بی امران اولا زکر دا مرضی خلاب بیوا یعنی انہم کاذبون مفترون دروغ جن دی دا زان ندین دین جوڑ کڑے دی دا حافظ ابن کثیر مانا کہ دا خود عام یہودیانو کار نو کرن دا علماء کارو پا یہودو کے چکم ملیانو ناغیب دا کار کرو الذین یحرفونہو والذین یکتمونہو هم العلماء منہم دا دا غید علماء دا ملیانو کارو چید اللہ دین بے ورانو پٹاو بے نعبتت معونا آیتا سی تمساتی ایؤمنو لکم دا چی یقین بو کی دا استا سی پا خبر باندے یا فتت معونا آیتا سی تمساتی ایؤمنو لکم دا چی دی با ایمان رو ڈیستا سے دعوت دو جنا وقد کانا فریق منهم او یقیناً وی وڈلد دیونا یسمعون کلام اللہ چوردو بے کلام دا اللہ تعالی ثم یحرفونہو بیا بے تحریب کو پاغی کی من بعد ما عقلوہو پس دا غینا چی سوچ بے اوک پاغی کی وهم یعلمون او دی پویدل وهم يعلمون او دی پویدل چی قنن دی دروغ جن دی پا دی خبر ابا ندی دی دماغ خلاصو چی دا منگ سویو کنا دا منگ دروغ ویو و دا زد او دا عینات دو جنبی دا خبری کولی او دی تا یو خدا دے چی او بنده او خبر ہے کئی خو پا دی نبوی گی چی کنیسا غلط ہوئی ما یعنی دا خبر خبر او تا ٹک کاری کی دا خوزان لے او خبر ہے خو بل دس یو انسان دے چاہ غطا دخپل خبری پا بارکی دا یقین و علم دے چاہ دا سا دروغ ہے ما زب غلط ہے ما و بیام لگیا دے خبری را ٹنگ کردی دا تا سو اندازہ ہو لگو یہ سمر الوی چاہل لے دا دمر الوی چاہلانو اللہ وی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَى بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا او کل چی دیبا ملاوشی او کل چی دیبا ملاوشو الذین دا کسانو سرا و اذا لقوا الذین او کل چی دی ملاوشی الذین دا کسانو سرا آمنو چی ایمان روڑے دے نقالو ویدی آمننا ایمان روڑے دے منگا و اذا خلا بعضهم الى بعضن او کل چی لارشی بعضهم بعضی دا دیونا الى بعضن بعضو تا دی شکل دی یو بل خوال لارش مخی اوچ و ایدا خلو الى شیاطینیم او دلت دی و ایدا خلا بعضهم الى بعضن نالت بمانا دی واجی والی مانا و ایدا خلا و ایدا خلو الى شیاطینیم او کلچی واجی شید اخپلو شیطانانو مشرانو سرا ندلتا وی چی وی دا خلا بعضهم الى بعضن او کل چی لارشی بعضی دا دینا الى بعضن دا بعضو خوالا ین دی یو بل خوالا لارشی نقالو یو بل تسوی بیا اتو حدیثونهم ایتاسو خبر ورکوی دیوتا بما پا اغس باندی فتح اللہ علیکم چی بیان کری دی اللہ تلا پتا سی باندی لِوحاجوكم به عند ربكم نو عاقبت و انجام بیدائی بیا لِوحاجوكم دا دید پارا چی دی دلیل و نیسی پتا سی بهی پا آغی سرا عند ربكم پنیز درب ستا سی افلا تاقلون ایتا سی دا عقل نکار نالی نگو را علماؤی دیکی دی خبری تا مشارہ دا چی علماء الیہودی من المنافقین دا یہود دا علماء چی دی کنا دا دا منافقانو نو منافقانو زکر زانتا خوی اہل کتاب بھی
چې مسلمانانو سره ملاو شو ولنه نمړ مخ یو شان علی کتاب یو کنه خو تاسو مالی کتاب یو منګه مالی کتاب یو مدیو بل سره تعاون کو مرسته بکو او زمنګ لږه سوچ مقرره کینو مزګورو با ان هغه ته بیزان دسی ماما خورې کو چې ګر منګه تاسو ملګری او چې کله په خپل منځ کې کیناستل نو بیا به خپل خلکو ته وی کشرانو ته به دا خبره کوله دی مولیانو چا تحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم ددی خو یو مطلب داده علماء وی چا تحدثونهم یعنی اتخبرونهم اتخبرون اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم بما فتح الله عليكم تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ملګری په دې خبره باندې خبروي د دې خبرې خبر ولا ورکوي کم سج الله تاسو د تورات کې بیان کړی دی بما بین الله لكم فی التورات من صفت محمد صلی الله علیه وسلم الله چې په تورات کې د پیغمبر علیه السلام کم صفات او نخ بیان کړی دی نو تاسو پیغمبر علیه السلام ملګرو ته دغه خبرې کوي چې په تواو کنه یاره تورات کې هم د پیغمبر ذکر راغلی دی او په تورات کې د راغلی دی چې نبی الملاحم دا به جنگی پیغمبري او په تورات کې دا راغلی دی چې دا به په داسې علاقه کې راځي چې هلته به کجوري او دا به یو واغه به کنه ټولې نښې چې کومې په تورات کې ذکر وي او په تورات کې دا دی چې عیناه حمروان من شدت القتال نو په تورات کې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم نخې بیان شوی دی نو دا غی ته م بیانوي ولی سباله وبد قزمنګ خبرې په دلیل کې پیش کړي دا الله مخې ته هم دا خبرې په دلیل کې پیش کړي چې دی يهوديان موږ ته په خپل باندې ویلو چې په تورات کې د پیغمبر علیه السلام ذکر شوی دی او داغه دا صفت بیان شوی دی دا بیان شوی دی دا بیان شوی دی ول دا مو غی ته دا خبرې به وبد تکوي لیحاجوکم به عند ربکم علماء دې مطلب دا دی چې لیحتجو علیکم بما انزل ربکم فی کتابه د دې لپاره چې دلیل ونیسی ستاسو خلاف په هغه څه باندې چې الله په تورات کې نازل کړی دی سبال به ته مخامخ کېدی نه شو بیا به وایو چې دا خو ستاسو کشرانو موږ ته ویلو کنه چې په تورات کې شته دی او تاسو اوس وایئ چې په تورات کې ذکر نشته دی خدا خبرې پټولې او دا بلا شی مثالونه دي د رجم یو مسله راغلې وه نو په تورات کې خو حکم دا و چې رجم شته دی نو دی رالو پیغمبر علیہ السلام ته خبر راوړه او غرض یې دا و چې کېدی شي چې په اسلام کې رجم نه نو بس ته به معاف کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل ویل نه ویل زی قران په قران خدا سره سم نه ویل تورات راوړی چې تورات یې راوړو نو نبی علیہ السلام په صادر سګدې وندو باغی باندې ناس تو غل لري کړه او ولدی دی باندې تورات کې دا وای نو ویل تلاوت شروع کړي عبد الله ابن سلام رضی الله عنهم ولاړو نو دی ظالم عبد الله ابن ساری او پکې وغد شل کړو چې بده درجم چې کوم آیات باغی باندې الله شي خو پټ کړو نبی علیہ السلام خو نو لیدل او نو څه د غیب علم چې د الله شي خو دی نو عبد الله ابن سلام رضی الله عنه پیغمبر علیہ السلام تو وی ولته تو وجد الله سي اخوا کا نو چې الله سي اخوا کو فاذا آية الرجم تلوح درجم غایت استخکارش نو دیو کوشش داو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم نخې په تورات کې بیان شوی دی چې هغه د خلکو نه پټی کی خو په سمه دې پټی چې الله یې رخکار کینو قران خو رخکار کړی دی کنه چې قران چې تورات هم د پیغمبر علیه السلام علامات او نخې بیان کړی وي او د قشان الله په انجیل کې عیسایانو تم خود لوي چې اخیرا نه پیغمبر برازي او داغه به دا نخې او علامات دی نو افتت معونا و اذا لقوا الذين امنوا وكل شيء دي ملاو شي دا کسانو سرا امنو چی ایمان روړې دے قالو نو وای دی امننا منګم ایمان روړې دے منګم ستا سی ملګری و اذا خلا بعضهم الى بعض او کل چلاړ شي دی و اذا خلا بعضهم کل چلاړ شي بعض د دینا الى بعض بعض نور تا چدیو بل خال لاړ شي وإذا خلا بعضهم او کله چلاړ شي بعضی د دینا
او زین د دیونا الی بعض د زن نور خالا نو قال وی دی بخپل منز کی بیا اجا تحدثونهم بما فتح الله علیکم کشر تو وی چې مسلمان سم خبر یتر روانه وی او هغه ته مې په خبرو کې دا وی شرف تورات کې هم د پیغمبر علیه السلام ذکر شوی دی نو دی و ته مشران و ته قارش وی اتحدثونهم تاسو مونږ شرموی اتحدثونهم ای تاسو خبر ورکوی دی و ته بما د هغه څه فتح الله علیکم چې بیان کړی دی الله تعالی په تاسو باندې په تورات کې د دې پیغمبر نخې و علامې لیحاجوکم به لم د عاقبت ته لیحاجوکم به عاقبت پیدا شي لیحاجوکم د دې لپاره چې دلیل ونیسي دی ستاسو خلاف به په دقه نخو په دغه دلایلو باندې عند ربکم په نزد رب ستاسي سوال هم قیامت کې به ګریوان نه پرېږدي مرۍ نه به نیولي چې تاسو راته نه ویلي عند ربکم یعنی فی کتابه و حکمه علما وی د الله په کتاب کې او د الله په حکم کې او یاد قیامت ورځ دې مراد ده چې هلته به بیا مرۍ نه پرېږدي ګورې لیحاجوکم د دې دپاره چې دلیل ونیسي ستاسو خلاف به په دغه خبرو سره یعنی بسبب هذه الدلائل په سبب د دې دلایلو سره کوم چې تاسو بیان کړی دي عند ربکم په نزد رب ستاسو افلا تعقلون ای تاسو د عقل نه کار نه لئ ولې دا خبرې کوئ دا ته مه بیانوئ دا ډیر ښه صحابه دي سیرت په درس کې تاسو ویلو کنه نو هغې دغه مخکني کتابونه لوستي او د هغې نه علامې او نښې زده کړې وې او بیا راله او پیغمبر علیه السلام کې هغه نښې ولیدي چې ته مسلمانان شو عبدالله ابن سلام رضی الله عنه یا لکه دغه ښه ده سلمان فارسی رضی الله عنه دا ټول داسې خلک وو چې دی دغه کتابونه لوستي او دغه نښې زده کړې وې او چې راله او پیغمبر علیه السلام کې ولیدي چې ته مسلمانان شو اولا یعلمون الله ایدی نه پوهېږي ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون چې یقینا الله تعالی پوهیږي ما پاغه باندې یسرون چې دی پټي او ما يعلنون پاغه باندې چې دی ښکارا کوي یعنی الله خو په هغه سم باندې پوهی دی چې دی پټي نو فیوحی نبیه بما فی التورات الله بخپل پیغمبر ته وحی وکي کی تاسو پټ کوي کنه نو الله ته خو پټو ښکارا ټول معلوم دی نو الله بخپل پیغمبر ته وحی وکي دا هغه څه چې الله د دغه باره کې په تورات کې بیان کړی دي نو هغه څه وشو وروسته به راشي که نه چې واذ قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التورات ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد زمانه پس به پیغمبر راځي دا غزیر در کوم چې دا غنوم به احمدی نو دا قرآن مونږ ته نه بیان کړی مونږ ته څه پته و چې په انجیل کې الله داسې ویلی دي او تورات هم د پیغمبر علیه السلام ډېرې نښې دا اوس چې کوم د عربۍ انجیل ملاویږي که نه نو په هغه کې دام دي چې نبی الملاحم دا اخرنی پیغمبر چې دی نو دا به جنګونو والا پیغمبر وي جنګي پیغمبر به وي لکه حدیث کې دا راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بعثت بالسيف بين يدي الساعه زه الله د قیامت نه مخکې د تورې سره رالیږلی یم زه جنګي پیغمبر یم او دویم ټکی پکې دا دی چې عیناه حمروان من شدت القتال د دې پیغمبر سترګې به د ډېر جنگ د لاسه سری وي سری سترګې به سری او امته اناجیلهم فی صدورهم وسیوفهم علی عواتقهم د امتینو خوی او خصلت ادا ده چې د آسمانی کتاب علم به پسینو کې پروت یعنی د قرآن عالمان به د قرآن علم به وسره او سیوفهم علی عواتقهم توری به په اوږو باندې ایښي او جهادونه به کوي یعنی امت به معالم امت وي او مجاهد امت به د علم سره به شوقي د جهاد سره به شوقي داسې امت به نو دا نخې الله په مخکنو کتابونو کې بیان کړی وي نو الله وی که تاسو پټ کوي نو زمانه خو نشي پټولی کنه او لا یعلمون ایدی نه پوهیږي ان الله یعلم چې یقینا الله تعالی پوهیږي ما په غصه باندې یسرون چې دی پټی و ما یعلنون په غصه باندې چې دی ښکاره کوي
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون بلي وڈالا أميان خلق ومنهم أميون وبعض دي يهودنا أميون عوام دي يعني عام خلق دي لا يعلمون الكتاب چن پوئی پا کتاب دا اللہ تعالی بنے إلا أماني مگر روان دي دي الأمانية فغلط خواهشات وپسی فغلط خبر وپسی وإنهم إلا يظنون او ندی دی مگر تش گمانو نہ کئی تش گمان کون کی دی گمانو نہ کئی ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانية یو معنی خو دغه وکم ظاهره چې ما وکړه کنه چ ومنهم او بعضی د دی یهودنا امیون عوام دی امیان خلق دی لا یعلمون الکتاب چې نه پوهیږي په کتاب د الله تعالی باندې الا امانیه مگر روان دی دی الامانیه په غلطو خواهشاتو پسې نو یو مطلب خو دا دی تش خواهشاتو راغستې دي او دویم د امانیه معنی علماو ته سم کړی ده چې روان دی دی الامانیه په تشو ارزوګانو پسې بس ارزوګانې دي او امیدونه دي سو ګوره یو خبره پیدا کوله ولن تمسن النار الا اياما معدوده موږ چې په جهنم کې سوځونو د شمار یو څو ورځې بهی بس ورته به لاړ شو بیا به واپس راځو او دا خبره به هم کوله چې نحن ابناء الله و احباؤه موږ د الله نیازول یو د الله محبوبان یو موږ له الله سزا نه راکوي نو تشې تمناګانې کوي تشې تمناګانې او ارزوګانې دي بس او دا به هم وي چې لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نسوارا جنت ته به هغه خلک ځي چې یا یهودي او یا نصراني یعنی عیسائی هغه خلک به جنت ته ځي نو دا تشې ارزوګانې وي عمل نشته دی او بس ارزوګانې دي امیدونه دي چې دا به کیږي او مړه جنت خو زموږ دپاره پیدا دی نو اوس هم دا یهود چې دي وکړي دومره غرور او تکبر دی که نه دوی ته د عام انسانان اړو انسانان نه ښکاري دا او دا ډو څه شی نه ښکاري امام مجاهد وی رحمه الله تعالی وی د دې نه مراد الاکاذیب د دې امانیه نه مراد اکاذیب دي یعنی د دروغو خبرې دي اخذوها تقليدا من شياطينهم المحرفين دا د دروغ کیسې دی د شان اغستې د خپل شیطانانو نه مولیان یادی او شیطانان هغه شیطانان چې هغه د الله په کتاب کې تحریف کړي او وران کړي دا هغه نه دا خبرې دا قصیز دا کړي په هغه کیسو پسې روان څه خبرې لن تنوسل النار الا ايام معدوده نحن ابناء الله واحباؤه دا خوږی خوږی خبرې او د دې مولیانو د دماغو کې اچولې وي او بس به دغه ارزوګانو امیدونو پسې دی روان به دې امیدونه یې ژوند تېرو اوس هم دغه امیدونو کې دی پراته دي دا دروغو ته د مولیانو ویلي دي یعنی الله فرمایي چې دروغو په کیسو پسې روان دي او دا الله دې خیر کې خدا قصهګو نه یا قصهګو مولیان په موږ کې مزډر زیات دي په دې امت کې هم ډېر زیات دي دا د فیسبوک مولیانا بچرته او ناشنا کیسه ګوري او ناشنا حدیث چې خلک ډیر وګوري کنه او ماته په ډیر لایک راشي او ماته په ډیر ویوز راشي چې بس ناشنا خبره ده نو کوم څه سند شته دی او کوم نشته دی خو بس دې به بیان نه ناشنا حدیث ده که سند شته او کوم نشته دی خو دې به بیان نه ناشنا مسله ده که دروغ دی او کرشته دی که غلطه ده او کوم سمه ده خو دې به بیان نه او دا امت په دې باندې تباہ و برباد کړ او زمونږ د خلکو مړه کیسې خوښې دي نو کیسې خوښې دي یار و پلانې بادشاہ پلانې مولا نه دی وای ظالم مولا او ظالم کیسې وکړه مړه وای نو به ظالم مولا او بیت ظالم مولا وای کافر مولا او ظالم مولا نو دا کیسې اوس دلته هم ډېرې زیاتې دي د هر مقرر او د واعظ کوشش دا دی زه په دې خپل تقرر کې څنګه خوند پیدا کړم په دې تقرر کې به څنګه چمک دمک پیدا کړم مالګه مرچکې او به څنګه وتړو مجد خلک یې په خون خون باندې واوري نو خیر ده که د هغې څه سند نه وي
خیر دے کہ داغی الگ صحیح دین والے نہ بیان ہے سو گڑو نہ گوری صحیح دین بیان کا کنا دو کا سدی گوری خوش اللہ پہ دو کسان اصلاح وکڑا بس داغٹ خبر ہے او بعض علماء شل الا امانیہ مطلب دا دے چی الا امانیہ پا تش تلاوت پس روان دی بس آغایتی دلیل کی پیش کرے چی الا اذا تمنا القى الشیطان فی امنیتی رست براش نوئی دا امانیہ نا مراد تش تلاوت دے زامیان ندی بس تش تلاوت پس روان دی نور دا اللہ دا کتاب دا مطلب نزان نخبر ہے منگم بدی زان دوکا کھڑے دے مړه بس د قرآن تلاوت کوم کنه نو ته خو لاول د خپل تلاوت چاته واوره و چې سم دی او که نه دی په دې خو هم لږ سوچ پکار دی کنه اجازه سے تلاوت کوم دا ٹھیک دی او که ٹھیک نه دی ګډې وډې ویم. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رب تال للقرآن والقرآن یلعنه ډېر ګرد یو انسان قرآن لولي خو قرآن پہ الٹا لعنت وایي. ولې پہ لعنت وایي؟ یعنی ذکر شدید قرآن الفاظ صحیح نہ ہوئی غلط ہوئی دا ہا او دا خا پمنس کے فرق نشی کولے دا عین او دا غین پمنس کے فرق نشی کولے یعنی ہر لفظ دا خپل مخرج نہ ادا کول دا دا قرآن حق ادا کولی پل وسطلو کی خو نشت دے پہ ایمانی ہوئی مقد دنیا دنی کن قرآن ویلے دے بیم پہ ڈڈا نہ دیڑا ولے بس آقا زڑا قیسہ دا بس آقا زوتاونو لگی آئیو پہ کار دادا چې دا خپل قرآن یو مجوید قاری ته واورې هغه ته ووایه چې یار ما د قرآن ته واورو دې کې څه غلطي ده. نو که هغه ته ووایي چې یار نورانی قاعده ځان لواله نو په دې مه شرمېږه نورانی قاعده ووایه صحیح طریقې سره اجدی کا بس قرآن الفاظ به دې سم شي. د قرآن الفاظ سمول ګورې ضروري دي. د دې وجې نه علامه جزري وایي وایي والاخذ بالتجوید حتم لازم. تجوید علم حاصل اول او قرآن پر تجوید سر الوستل دا گور لازم دی لازم. او من لم یجوید القرآن آثم. سوک چه قرآن پر تجوید سر نلولی نو گولی تے گناہگار دے. قرآن لولی خود سواب پزے گناہ کی گی دا سواب پزے گناہ کی گی. تا خو عربی جبا دا گورا که معمولی یو ٹکیم دے غلط کا گنا ٹولا مانا اس با عربی جبا کیا قلب دے یو قلب دے زمنگ عام خلق چیز قاف نشی ویلے قاف دا قاف پزے من کاف وی او خاص کر پنجابیان اگر دا قاف او دا کاف پا منز کی فرق نشی کے ولے نو کورا قلب پا عربی جب کی سڑتا وی او قلب پا کتا قاف پزے کاف وی نو قلب دا قلب سپیتا وی بیا مدر سڑنا دا سپیتا جوڑ کو نو اندازہ ہو لگا وجا سم علوی نقصان دے وک نو اغا یو شیر دے وی بیک نکت بابو کیا بو شود او لگامش بی دی تاکی قابو شود وی پی یو نکت بانی دے دا بابو نے یابو جوڑ کو یعنی بابو دے او بلی یابو دے گا نا نو بابو خو بابو تا ویلے کی گی او یابو قچر تا ویلے کی گی نو چی پا بے بس دلان دی او ٹکی ابلو لگا انہ دا بابو نے دی یابو جوڑ کو نو بیا وی لگامش بی دی تاکی قابو شو و دوستو دا لگام واجا واجا قابو شی دکا جتا خود بابو نا یابو جوڑ که قچر دیتی جوڑ که نو عربین دقا سے جب دا آسی نجد بابو نا دی یابو جوڑ کرائی نو قرآن چا لولی نو دا با تجوید دا قواعد و مطابق لولی نو ومنهم امیون لا یعلمون الكتاب الا امانی تش تلاوت پس روان دی یوان سے تلاوت نا دا قرآن دا مانا نزان خبر کا او زمان خو بس دقا پیغام دے خلکو ته ویو چې ګور قرآن را والی کدا هر چا نه قرآن وی خو ول ولا د قرآن په مطلب باندې ځان پویک یو عالم ته کینا د خپل جماعت مولوی صاحب ته کینا مفتی صاحب ته کینا د خپل کلی عالم ته کینا مدرسې ته لاړ شه او ګنوري سم نشي کولای د رمضان کې خدا 35-40 ورځې ټیم ورکولای شي قرآن لګنه نو چې په کال کې دومره ټیم مسو قرآن نه ورکوي نو بس بیا بس بیا خوړو ګیله نه ده په کار نو قرآن را والی اس کو کار آسان شوئے دے گورا کم خلق چنشی رات لے کرنے لری لری دی نو بس داغی دے پارا خدا دے چھے بس کور کی کینی قلار خمزی دار یخنی دا او کمبل لبزان دا واچے او بالخت ایڈڈ ہوئے او زانتے دے لڑیو لگئی او درس دے ہو ری دا علم بس دا کول سونا آسان شو تا سو اندازہ ہو لگا وی کرنے آگا خوین دے او مین دے چاگی تا دا کور نا اجازت نمیلے گی چھے مدرسی تا لڑی شئی یا نشید لے چھے سعو زرے دے نو بکور کی دن ناس تھی او کارم دکې او قران هم دی او خبره د څه نشته کې قران قران که زده کې نو ځان له یو بیاز پیدا کی
یعنی د قران مجید د سه مصحف بزان پیدا کی چاغي کې لاندې د خلی صحیح نه ته تلیکل کولای شي او بیا به باقاعده په توجه باندې کینی او د لاندې ترجمه لیکي چې د استاد نه اجازه کې کنه او کومه ترجمه ولیکي نو ته تفسیرونه ډېر شی ملاویږي د پښتو د اردو خدای غي نه سړی زده کړنه شي کولای چې اول د استاد نه نه ویلې چې استاد نه دی ولوستو زده دې کو نو به چې د قران تلاوت کینو ته به پوهیږي زه سویم اوس ومنهم أميون أو بعض ديونا دي يهودياننا أميون عوام دي أميان خلق دي أمي منصوب بسوي أم ده مور طرف ته نسبت ده يعني سن كده مور نا پیدا او لیکل وستلی نو شو کولای دقه سی امی ده أميون بعض دي خلقنا دي يهودياننا أميون عوام خلق دي أميان دي لا يعلمون الكتاب چنه پویږي په کتاب د الله تعالی باندې الا امانیا مگر روان دی پتش تلاوت پسی روان دی پتش ورز ہوگانو پسی امڑا وچی اوزل دی سبحان اللہ ہوئی کنا نو طالب جنت کی ونہ نالی گی نو پا قرآن سکے چرا لی خو جنت کی دلو ونہ نالا شوکن یعنی دا دا بس کار رمضان دڑی رسان کڑے دے منگا کار رمضان دڑی رسان کڑے دے دسے آسان تل ندی جنت تکو ریاد ساتی بیخی دسے آسان ہم ندے الا امانیہ مگر روان دی پتش و ارزوگانو پسی و پا غلط و خواہشاتو پسی و انہم الا یخرس یزنون او ندی دی الا یزنون مگر تش گمان کئی تش گمان گمان سکی گمان کئی چی انہو صدقن چی دا گنی رشتی آئی دی دی ملینو چی ترہ کمی خبری کری دی چی لن تمسن النار الا ایام معدودا جہنم تا چی منگ زوکا نا نو ایام معدوده د شمار یو سورځی وای دا به د شمار یو سورځی یا به ورځی یا به سلوی خورځی دا د یهودیانو عقیده ده ښا یهودیان وای چې موږ جهنم ته زو زخو به زو خو د شمار یو سورځی وای سورځ چې موږ د سخی عبادت کړو زموږ پلارانو نه کونو یا ورځی یا سلوی خورځی وای نو موږ به دقه سورځی د ورته زو الایام التي عبدنا فيها العجل اغه ورځی سورج منګه د سخی عبادت کړو نو یو قول دا چې ورځی دی بل قول دا چې سلوی خورځی دی او باز علماء وایي د سی توجیه کړی دا وایي دی د خبرې مطلب داو چې ان مدت الدنیا 7000 سنه د دنیا دا جون چې د خپل اندازې لګولې دنیا جون چې دینو دا وزر کال دی دنیا چې کوم ورځی شپې دی نو 7000 سال له دنیا جون دی او بیا وایي چی انما يعذب الله الناس يوم القيامه الله بده قیامت پر رز باندې خلق له عذاب ور کوي څنګه به ور کوي بكل الف سنه من ايام الدنيا يوما واحدا من ايام الاخره یعنی د هر زر کاله په مقابله کې به الله د اخرت یو ور سزا دی مجرمانو له ور کوي نو زه وزر کاله دی نو وو ورځ شو کنه په یو پزر کاله باندې وو ورځ بیا پزر کاله باندې دوه ورځې بیا پزر کاله باندې درې ورځې نو شو وو زر کاله شو نو وو ورځ شو نو ورځې موږ جهنم ته ځو او بیا به واپس راوځو د سې ظالمان دی غاړه او تاریخ ده ښه موږ دې ته الله د یو سکند بارم وساتي جهنم خوره خطرناک ځای دی ګوره نو دیو بدا توجیهات کول دا ته چا وې ته مولیانو ویلو په تورات کې و نه د عیسایانو دا عقیده ده عیسایان وایي چې عیسی علیه السلام پانسی شوی دی نو وایي د هغه دا پانسی چې دا زموږ د ټولو عیسایانو د ګناهونو کپاره ګرځېدلی د قیامته پورې چې څومره عیسایان راځي دا ټول معاف دي دا خو ته چا ویلو دا خو ته خپلو مولیانو ویلو ګورئ دا خبرې چې لکه تا ته د یو عمل لته یاد کړي بس دا قضای عمر چې د مولیانو راایستې وه خیال مو ویله ټول عمر منځونه ته معاف کیږي پې دا به کوم ځای کې وځه تقسی مولیان سڑے او غلی است جہنم تو وروار دے دان سا اللہ دے دے مولیان نہ منگو ساتھی نو اللہ فرمائی چی و انہم الا یظنون او ندی دی الا یظنون مگر تش گمانو نہ کئی گمانو نہ پس روان دی وسم گرے دیر دے خلق دے گنا چا غیدا جہل بالقران نہ دے پا قران بانی ناپوہی او جہالت چې په قران نه پوهیږي نو دا عیب څوک نه غنی غواړي که دنیا تعلیم نه وکړي نو دا عیب ښکاری
حکو قران نه وز دکړه دا چا عیب نخ کاری لکه تشه دکنه دا دا چا عیب نخ کاری ورنکه دا عیب کاری دلې نو بده مدرسه کې بزه وي بس دا ناست دا چا عیب نخ کاری خیر دې مړه کې قران الفاظ دې دا نکړه خیر دې په نظر قران نه درځي خیر دې په ترجمه قران نه درځي دا چا عیب نخ کاری بس دا عیب نه دی او عیب وتسدي چې سکول نه ویلې کالج نه ویلې دنیا تعلیم نه کېدا وته من ته سب تعلیم نه دی کړه تاسو تعجب کوي تاسو ناشنا یې غړي کړه ته حیران شي ما ته ځنه وکه څوک ته پوښتنه کوي وي تاسو سکول څونه تعلیم کړی دی زه مې بس یو اتمو پورې سبق مې ویلې دی نو خو وي تا نور تعلیم نه دی کړی نو په نور تعلیم څه کوي بس دی کنه بس لیکل لوستل مې زده کړي بس دغه ډېر شی دی نور په تعلیم باندې څه کوي نو دا ډېر ناشنا ښکاري نو الله فرمایي چې فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیهم نو هلاکت دی دا کسانو دپاره یکتبون الکتاب چې لیکي هغه بدل شوی کتاب بأیدیهم په خپلو لاسونو باندې او ثم یقولون هذا من عند الله او بیا وایي دی هذا من عند الله چې دا د طرف د الله تعالی نه دی دا د الله د طرف نه دی یعنی په خپل لاس یې لیکي او بیا وایي دا د الله حکم دی څومره ظلم دی دا لیشترو به ثمنا قلیلا د دې لپاره چې واخلي په دې باندې ثمنا قلیلا پیسې لګي او دنیا لگا نو فویل لهم مما کتبت ایدیهم نو هلاکت دی د دې لپاره د هغه وجنا کتبت ایدیهم چې لیکلي د لاسونو د دیو وویل لهم مما یکسبون او هلاکت دی د دې لپاره د دې وجنا د وجه د هغه سنه یکسبون چې دې کسب کوي او دې کوله دریزل الله وی دیو د پاره دی ویلی ویل او هلاکت دی دیو د پاره ګور ویل خو باندې علماء وی ول دی ویل نو مراد الهلاك والدمار مطلب دا ده چې دیو د پاره دی هلاکت او تباہی او بربادی خیری دی الله او ته خیری کړی چې الله دی تب دیو د پاره دی هلاکت دیو د پاره دی تباہی او بربادی یعنی مطلب دا ده چې هلاك او تباہی نو چ الله او تخیر وکړه خو مطلب دا ده چې هلاک او تباہ دي او سو کوی چې نه دا ویل د جهنم یو کند ده وادن فی جهنم او دا دومره غټه کند ده چې کد دنیا دا ټول غرونه پکې ویلی شي ور واچو ویلی شي نه ډکی دومره غټه کند ده او په جهنم کې ټول نه لاندې زیاده ده چ الله د منافقانو بارکی فرمایي چې فدرک الاسفل من النار نو دام هغه کند ده وې دینه مراد او ویل کند ده نو کله چې په معنا د هلاك د هلاکت سره چې په ویلون للذین هلاکت او تبیو بربادی هغه کسانو د پاره نو دا لفظ د توبیخ ده بیا د رټنه او بل یو لفظ دی په عربی ژبه کې راځي دی په شان دی وایح وایح راځي یو ویل دی یو وایح دی په اخره کې حاده د ټکی نه بغیر لکه وایحک یا عمار پیغمبر علیه السلام عمار رضی الله عنه ته فرمایلی ول وایحک یا عمار تقتلک الفئه الباغیه نو هغه د هغه انسان په باره کې ته ویلی شي چې کوم انسان د پاره ستا په زړه کې همدردي او ته پې افسوس کې د هغې دپاره وایح راځي لیکن پیغمبر علیہ السلام د عمار جان مبارک وای حق یا عمار مطلب یې دا چې پتا باندې دی پتا باندې افسوس دی یعنی پتا باندې افسوس دی تقتلک الفئه الباغیه تا به یو باغی ډله وژنی او شهید کوي به نو ویح ځان لده ویل ځان لده او درې ځلې دا کلمه راوړه ګوره یو په اول سر کې دی چې فویل للذین یکتبون الکتاب او دویم فویل لهم مما کتبت ایدیهم او دریم وویل لهم مما یکسبون وای دا دې لپاره راوړل چې یو خو ګوره دا درې جرمونه دي یو خو په خپل لاس باندې لیکلی دي په خپل لاس یې د ځان نه دین جوړ کړی دی او الله ته منسوب کړی دی په خپل لاس یې بدعت لیکلی دی او وای دا د پیغمبر سنت دی جعلی دین یې جوړ کړی دی جعلی او بس هغه الله ته منسوب کړي او رسول ته منسوب کړي دی یو خو دیو جن دی هلاکت دی دیو د پاره او دویم دا دی چې الله ته نسبت کړي دی ته ګوره الله ته منسوب کړي دا الله فرمایلی دی
یو حکم اللہ نے کڑے ہوتے ہوئے اللہ فرمائی لی دی، یو حکم پیغمبر نے کڑے ہوتے ہوئے پیغمبر فرمائی لی دی، نو بیام دے دیو دے پارا ہلاکت دی، ذکر چھ اللہ تے نسبت کئی پیغمبر تے نسبت کئی، او دریم دادا چھ دے سد پارے دنیا دے پارا دا دمرا منڈی ترڈی سر پارا کڑی دنیا دے پارا چھ دو انو ٹکو دے پارا، نو اللہ وی دے دنیا دے پارے دمرا لوی قدم اغستے دے کنا، دمرا لوی خباستے کڑے دے، نو فویل اللہ وویل اللہم مما یکسبون، نو دے دو وجہ نندی اللہ دے دیو اللہ وی دیو دے پارا ہلاکت و تباہی و بربادی، چھے دنیا دے دو انو ٹکو دے پارا دے دا اللہ دن خلق لوران کم، نو فویل للذین یکتبون الکتاب، نو ہلاکت دی دا کسانو دے پارا یکتبون الکتاب چھے لکی اغا بدل شوے کتاب، بے ایدیہم پخپلو لاسنو باندے، بے ایدیہم علماء من عند انفسہم دخپل طرفنا، نو اغا وکیلم پکی راغے گو رہے چھے اغا غلط وکالت کئی، غلط دا گناہ پکار کے وکالت کئی، دا پوڈرو سو دا پوڈرو دا آئے سو دا نشو پکی سنو کے وکالتو نہ کئی، پوڈری دا جیل نہ رو باسی، دا آئے سو نشے سو خرسے اغا دا جیل نہ رو باسی، قاتلان پہ دا جیل نہ رو باسی، ظالمان پہ دا جیل نہ رو باسی، نو دا چھے وکیل فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلُ لَهُمْ وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ، پا دیکھ گورے دام رازی، اغا مولا چھ خلقو لدہ اللہ دین روانائی، اغا محتمیم چھ چندی دے پارا دے اللہ دین روانائی، بدعات کئی بدعات وماشرہ کی بدعات خورائی، نو فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم، نو ہلاکت دی دا کسانو دا پارا یکتبون الکتاب چی لکی کتاب، کم کتاب بدل شوے کتاب، بأیدیہم بخپل اللہ سنو بانی دا خپل طرفنا، ثم یقولون بیوائی حازا من عند اللہ دا اللہ دا طرفنا دے، لیشترو بیہی ثمنا قلیلا دا دی دا پارا چی واخلی پا دے سرا، ثمنا قلیلا پیسی لگی یعنی دنیا لگا، کٹور دنیا پہ سک در کئی نبی اورانے، فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ، نو حلاکت دے دے پارا مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ، دا اغا وجنا چلکلی دے لاسنو دے دیو، فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ، نو حلاکت دے دے پارا مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ، دا اغا وجنا چلکلی دے لاسنو دے دیو، وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ، او حلاکت دی دا دیو دا پارا دا وجہ دا اغنا چی دیو کسب کولو کولی، وقالو لن تمسنا النار الا ایاما معدودا، وقالو اویلیو دیو دا بلا ڈالا دا گورا دینا مراد اغا خلق دے مخصصین انفسهم بالجنہ، عام یہودیان دا عام یہود دا عقیدہ وا سلورا مڈالا دا، وقالو اول بدیو دی عام یهود لن تمسن النار، ہرگز او بنرسی کی منگتا او اچھری او بنرسی کی منگتا، النار ور الا ایام معدودا، مگر روز شمار کڑے شوی نشمار یو سورج او منگ پور کی، نقلو تو فرمائے دا اللہ پیغمبرا اتخذتم عند اللہ عہدا، اینی ولی تاسی دا اللہ سر وعدا، فلن یخلف اللہ عہدہو، نو چرے بم مخالفت ونے کہ اللہ تعالی دخل وعدے، فلن یخلف اللہ عہدہ، نو چرے بم مخالفت ونے کہ اللہ تعالی دخل وعدے، ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، ام تقولون علی اللہ، بلکہ وائے تاسی پہ اللہ باندے، ما لا تعلمون، اغج تاسی پہ نپوئے گئی دزان نہ لگے دزان نہ خبری کوئی، لن تمسن النار الا ایاما معدودہ، یہ مطلب ہمیں تبیان کا جیسا مطلب ہے، قل اتخذتم عند اللہ عہدا، اللہ پیغمبر علیہ السلام تو اتنے تپوس ہوگا چا اتخذتم عند اللہ عہدا، تاسی دا اللہ سر سو لوز کڑے دے سو اگریمنٹم لکلے دے چا منگ جنت تزو جہنم تبنزو لشمار یو سورزی بزو، معانی متنزیل خدا معنی کی چا تاسو لا الہ الا اللہ ویلی دے سو جنت تا خوچی سوک زینو پا دے کلیمہ بازی، تاسی ولی دال دا کلیمہ بیلی دا تاسی جنت تا زی، اتخذتو من عند اللہ عہدا، ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، ام تقولون
بلکې وای تاسو د ام به معنا د بل سره ده بلکې وای تاسو په الله تعالی باندې ما لا تعلمون اغسو چې تاسو نه پیژنئ سند هو و دلیله هو دغه سند او دلیل تاسو نه پیژنئ چې دې باندې د دې خبرې څه سند شته او کنه شته دې خبرې څه دلیل شته او کنه شته او د قول پس لکه علما او شکل اعلی راشی کنه تقولون علی الله د قول پس لکه شکل اعلی راشی طالبانو و دا په معنا د کذب او د افترا راځي د دروغ او د افترا په معنا باندې راځي نو بل تقولون مطلب دا ده ام تقولون بل تفترون علی الله تاسو په الله باندې دروغ جوړوي ظالمانو ام تقولون علی الله بلکې جوړوي تاسو په الله تعالی باندې اگر دروغ لا تعلمون چې نه پیژنئ تاسو سند او دلیل لاغي د ځان نم پیسې نه جوړ کړی دي نو وقالو او ویل به د یهودیانو لن تمسنا النار هرگز او بنه رسیږي مونږ ته او اچرې او بنه رسیږي مونږ ته اور الا ایام معدوده مگر روز شمار کړی شوی قل اتخذتم عند الله عهدا و تو فرمایه د الله پیغمبرات اتخذتم عند الله آیتا سنی ولی د الله سره عهدا وعدا اذا الله سره مس وعده کړی دا سیګریمنټم کړی دا چې تاسو وای چې موږ بزو جنت ته او جهنم ته بنزو نو فلن يخلف الله عهده فلن يخلف الله نو چرې به مخالفت ونه کې الله تعالی عهده د خپل وعده ام تقولون على الله ما لا تعلمون بلکې وای او جوړوي تاسو په الله تعالی باندې ما اغدروغ لا تعلمون چې نه پیژنې تاسو سند دا غو دلیل دا غي بلا من کسب سیئه واحاطت به خطيئته فاولائك اصحاب النار هم فيها خالدون بلا ها ولنا من کسب سیئه چا چې وک شرک من کسب سیئتا دا تخویف دے پدی آیت کی من کسب سیئتا چاچوک شرک دا سیئین مراد وی شرک دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ادلتا دا سیئین مراد شرک دے او دویمو احاطت بی خطیئته او گیروا چول پد باندے خطیئته گناہون دا دا یعنی بی ان مات علی الشرک امام قطع دوی یعنی بدغا شرک کیس تا مر شو دنیا نا لارے خاتم خراب شو اللہ دا توبی توفیق ورنک علماء ویچ احادت بی خطیعتوم دقا مطلب دے جی سدت علیه مسالک النجات بی ان مات علی شرکی دا نجات چکا ملارے وی اپس بندش وی یعنی اس تا پدے شرک ماند مر شو بلا ہاں ولینا من کسب سیئتا چاچو کو شرک واحاطت به خطیئته او گروا چول پد باندې خطیئته گناہوں دد گناہ دد پہ گروا چولا یعنی پد شرک باندې استمرش اللہ وی فاولائک اصحاب النار هم فیها خالدون فاولائک ندا کسان اصحاب النار خوندان دور دی او هم فیها خالدون دی پد اور کی ہمیشہی ہاں کہ دنیا کے والا اللہ توفیق دے توبے ورکو او توبے ویستل او شرک پرے خودو نو بس بیا مزید ایمان پہ حالت کی دنیا نہ لاڑے نو گورا نو میں نہ دے یاد کرے خان من کا سبے ویلے دے دانا چی دے پلانی قبلے سارے تعلق ہونے دے بجانن جہنم تزی ہو دابل بجانت تزی او یہاں کہ دے پلانی پاٹے سے تعلق ہونے دے بجانت تزی ہو دا باقی بجہنم تزی قبیلو پاٹول اعتبار نشتا گورے مسلکونو او تنظیمونو لے اعتبار نشتا اعتبار پا اصل کی عمل و عقیدے لدے چا عقیدہ دے سمو عمل دے وکو بس دے لے اعتبار دے او دا بنیاد دے پا اصل کی نبلا من کسب سیئتا و احاطت به خطیئته بلا ہاں ولنا من کسب سیئتا چاچوک شرک وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ او گروا چو لپد باندی گناہ دادا یعنی پا شرک بانی مرشا فَأُولَائِكَنُ دَا كَسَانَ أَصْحَابُ النَّارِ دا اہل دور دیو هم فیها خالدون دیو پا دیور کے ہمیشہی
والذین آمنوا وعملوا الصالحات بشارت دے والذین آکسان آمنوا چی من روڑے وعملوا الصالحات وعملوا نکڑی دنیک اولئک اصحاب الجنت هم فیہا خالدون اللہ اذا کسان اصحاب الجنہ دی اہل دا جنت دی وهم فیہا خالدون دی بپا دی جنت کے ہمیشہی دا جہنم دا جنم ہمیشہ ہمیشہ دے بیا دا کافرانو دا پارا دا مشرکانو دا پارا او دا جنت دا جن چی دے نو دا ہمیشہ ہمیشہ دے فنا پکے نشتا زوال پکے نشتا اللہ دی منگو تاسو ترہ نصیب کی وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ گورا بل قباحت دا اللہ حقونے مات کریو او دا بندگانو حقونے مات کریو دے ظالمانو رشتے نوی پاللی وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ او یاد کا غوخ اخذنا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ چاخیستے و منگا کلک وعدہ دا بنی اسرائیلونا اللہ تعبدو لا تعبدون الا اللہ چا عبادت بنکوئی مگر دا یو اللہ دا یو اللہ بندگی بکوئی دا وعد اللہ و عبادت دیو ناغستیو و بالوالدین احسانا او دا مور و بلار سر بنیکی کوئی و ذل قربا او دا خپل خپلوانو سرا والیتام او دا ایتمانانو سرا والمساکین او دا مسکینانو سرا و قولو للناس حسنا او وائی بتاسی طولو خلکو تا حسنا خیست خبری واقیم الصلاۃ او پابندی بکوی د منځ او اتو زکات او ورکوی به زکات ثم تولیتم بیا واوړې د ایتاسی د دې وعدونه دا ټول وعدې ما تکړې ثم تولیتم بیا واوړې د ایتاسی د خپل خبرونه او دې وعدونه واوړې دې الا قلیلا منکم مگر لغوند کسان استاسونه وانتم معرضون او حال دا د ایتاسی مخ اڑون کی یہی تاسے مخ اڑون کی دا اعراض او دا مخ اڑول دا خستا سو خوی او خصلت دے دا مشران ندب کی دا خوی را روان دے تاسے عدد دے دا اعراض کول او مخ اڑول وعدہ کول او بیا ما تول دا ستاسے کار دے یہودیانو و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا اللہ یہودیان عزیر علیہ السلام تا دا اللہ سوئے ہوئی بت پرستی بت پرستیم کئی گورے او دویم دادے چھو عیسیٰ عزیر علیہ السلام تا دا اللہ زوی ہوئی دا سمر خطرناک خبر دا دا چھوئی وی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوی دے او عزیر علیہ السلام دا اللہ زوی دے او ملائک دا اللہ نونے دی او اولیاء و بزرگان دا اللہ نیزولی دی نتا گوڑی خطرناک خبر دی روز تو براشی تکاد السماوات والارض یتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا یعنی دا اللہ وی دمرا لوی خبر دا چی نزدی دا چی دا اسمانون را پریوزی نزدی دا چی دا غرون ریز ریز شی نزدی دا چی دا زمک وش لیگی پس خبر بانی ان دعو للرحمن ولدا دی دا اللہ دا پار زوین ثابتی دا اللہ دا پار اولاد ثابتی دا دمرا خطرناک خبر دا او مسلمان وی وی منگ خپلا منگ عیسائی برادری تا دا عیسیٰ علیہ السلام پا ولادت بانی مبارکی ویو گو رو تا الگا پس یہ ولی نکینی تا لکم یہودی دا وڑو کی اختر پورز بانی مبارکی در کرده کم عیسائی اللہ مبارکی در کرده او تا لکم یہودی و عیسائی دا غٹ اختر پورز بانی مبارکی در کرده جتی والا ورکے او بل دادا جتا دین خبری چاغی وی دا د عیسی علیہ السلام د ولادت ورځ د نو ساقی دی دا وی دا د الله زوی دی نعوذ باللہ الله نه پیدا شوی سونه خطرناک خبره ده او دا نه د دین نه دی خبر زګه مولا ته کینین نو قران پلاس کې نه رالی حدیث د رسول الله پلاس کې نه رالی د زدکړې کوشش نه کوي د دنیا ډیگری نه وسره دی خو د اخرت نه دی خبر نو دی بده تبدی عقیده سپته ولګي لا تعبدون الا الله دغه وعده ما تکړه وبالوالدين احسانا نو دا دې چې سله رحمی خو به کړو ونه وبالوالدين احسانا او د مور بلار سره به خېګړې کوي د مور بلار سره به نیکی کوي تاسو ورشي چې دلته بډاګانو غریبانو سهالي بډاګانو لشي کور کې بډا شي کنه نو دغه غریب بیا په کور کې سه ورکشي دغه د پاره ځان له سنټرې جوړې کړې دي هاوس چې دغه لپاره تیار کړی دي
او الته د خادمان ولاړې وغي خدمت کوي چرته د خادم خدمت او چرته د بچی خدمت په دې کې د زمکه او د اسمان فرق دی بچي بچي دی او خادم خو د خپل تنخواه د پاره لګیا دی که چرته د کیمرو نظر په وو او د چا نظر په وو خو ځه خدمت به وکي کنه اړو خدمت کوي نو نو بچي د ځان نه جدا کی نو چې د بچی نه جدا شونه دا غو په دې بچي پسې سونه راځړل سی وی دا بچي کا غټم دی نو اخر خو بچي دی کنه د مور په لار ځړل پسې خو کی او د ځان نه جدا کړی دی وې زګه دا ماته په کور کې ټوخی او په کور کې زما خزو بچي د خدمت نشي کوله نو د کور نه لري کړی دی بس کور ماحول لا ته خراب وي میتیاز چې د نشي رسوله نو د کور ماحول لا ته خراب وي دا د غي تصور دی د مور بلار مبارکي اسلام هو ته وي چې وبالوالدین احسانا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا الله د خپل حق نه پس د مور او پلار حق ذکر کړی دی الله خپل رضا او خوشحالي د مور او پلار د رضا او د خوشحالي سره تړلې ده چې ګما خوشاله ول غواړي نو مور او پلار خوشاله ک د نبی صلی الله علیه وسلم خالص صحابي راغې ول د الله پیغمبر ز جهاد لسمه نبی صلی الله علیه وسلم ول مور د ژوندې د خدمت سوک شته ول ژوندې د خدمت سوک نشته ول اذهب فان الجنه تحت اقدامها لاړ شه جنت ستا د مور د خپو لاندې دی هغې خدمت وکړه چې الله دله جنت درکړي دا احساس خو له اسلام ورکړی دی نو د زوی په خدمت که په کور کې زوی ته اسلام دا احساس ورکړی دی او په کور کې د شپې په پلار باندې تکلیف دی دله خوب نه ورځي دی به ورته ګړ ګرځي او تاویږي به ورځي په پلار مې تکلیف دی په مور باندې تکلیف دی نو دله به خوب نه ورځي لکه په بچي چې تکلیف وي زړی خوږیږي دا خو زما مور او پلار دی چې د پلار یخنی کیږي نو دل هم خوب مزه نه ورکوي خپل کمبل برالي په پلار و غراشي زما د پلار ګرم شپه وو کی خیر دی زما د یخنی وشي زما د مور ګرم شپه تیرې کی خیر دی زما د یخنی وشي دا احساس خو اسلام ورکړی دی او اسلام مو تداوی چې تنخواه والی نو اولی مور او پلار لويسا چې بابا تیتی والا ابی تیتی الاول والا نور بس ځان لوالم بیا خیر دی دا هم دردی او دا جذبه او احساس خو اسلام ته بڑا کې چولای دی کم دی غت تصور په مغرب کې اوس دې موږ ته سو کوخې کړ او دا دلته دا مغرب سلې چې والی دی کنه د یورپ سلې چې کوم خلک والی دی مو ویل دا چلې واغه چلې که څه چلې دا څه چلې خلک بربند ګرځي مور بلار زوګ نه پیژني خور عمر زوګ نه پیژني دا ځنګل زناور ژوند دی په دې موږ سکو ژوند خو هغه کم چې موږ ته اسلام خودلې معاشره خو هغه د کوم چې په اسلامي اصول باندې ولاړی ژوند خو دغه دی صحیح معاشره خو هغه چې د اسلام د اصول مطابق تیر کی وبالوالدین احسانا او د مور او پلار سره بنی کی کوي وذل قربا او د خپل خپلوانو سره او یتام او د یتیمانو سره ال تخفر خپل وی صدقو الگزان له یو جنی فرند رضان د پر خو خکړی وې دا زمو ملګری دا او جنی ځان له الګ خو خکړی بس د قریشته ده نو نور دا نور رشته او خاندانی نظام ال تباو برباد دی ګوري تباو برباد او اوس نختی دی چې دلته په پاکستان کې او په دې مشرقي معاشره کې هم د خاندانی نظام دی درهم برهم کی دا دغه چې پاس کا غرض ترانس جنډر بل دې شاته سو د دې شاته دقه خبرې وي چې خاندان دلته ترسو پوری چې په اسلامي معاشره کې خاندانی نظام برقرار وي نو دا مسلمانان تیتر بیتر کول لړل ګران کار دی ګوره خو چې کله د خاندانی نظام اصل منګه ختم کو دا نظام هم درې کو بس بیا دا زمنګ ګډو به شي دي چې کوم طرف ته بوتلی بوځو به نو دا دې لګیا دي کوشش کوي او الله دې بدی کوششونو کې ناکام کی وليتام او دیتمانانو سرا وقولو للناس حسنا کتا سوئی چر دا خو سیلاب زدگانو سره مدد کئی او دا زلزل زدگانو سره مدد کئی دیگی زن لخپلی خبری دیگی دا غی زن لخپل دونا پا ماو تا نخبا کی پا قلعا رکی نی افغانستان منی جکل روسانو حمله وکړه نو دا امریکایان نی دا سرنگ ریزان دی براتلو
او مسلمانانو لبه ټوپک او اسلحه ورکولې ول دا روسان پیولې غرض یې سو ا دې حزب اسلامي او مشرو یک پتیار سه بو سم جون دے دے هغه وی وی زما ولې سم ته خبره کول ول هغه وی چې ګوري دا کلاړې کنه دا د دهری کافر نو دا ځل کتاب نمبر کتابی کافر نمبر دی غرب سره روان دی چې کوم مشرانو په خلکو په دې راز پوه شو چې دا دلته د سیډي لپاره د رسولان راځي دا د لارې ګدرې معلومای دې خلکو مزاج معلومای چې دا کم نمونه خلک دی دا په سمانه منګه دوک کو د ایمان په سبه باندې خرسای چې په جنگ باندې بدل اقی منګه نیسو کنه په پیسو باندې وینیسو دا این جی اوز دا مغربی این جی اوز تاسو دې کارنامونه خبرې چې دې سکه دلته چې خور لور دې ځان سره نو کروالی او بیا سکه پاغي باندې دا رازونه زما سره پراته دي دا بلبل شان خبرې دي دا دې سره کولوم نه دي وره دا دومره خیرخواه نه دي زمونږه خاچه په مونږ تاسو باندې خپګي کدا دې انسانيت خیرخواهان وین فلسطین بدا حال نه وس انسانيت سره دې سکار نشتا دې کار خپل خواهشات دي بس دا شیطان بندگی او خپل خواهشات نو وليتاما وقولوا للناس حسنا او وای تاسو خلکو ته حسنا وای ټولو خلکو ته للناس ټولو خلکو ته حسنا خسته خبري خسته خبري کوي دې خلکو ته یعنی کلموهم طيبا ولين لهم جانبا یعنی مطلب دا دی چې تاسو خلکو ته امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي په نرم انداز باندې بعضی مفسرین وایي وی ای امرو بلا اله الا الله دا لا اله الا الله طرف ته دعوت ورکوي کلمې چې کوم مقصد دی دا غي طرف ته خلق را بلی عبدالله ابن عباس وی رضی الله عنه نو مفسرین خو نورم ډیره خبرې ذکر کړې دي خو عبدالله ابن عباس چې کومه خبره کړې دا مرکزی مسله ده مرکزی اصل خبر هم دقه ده توحید نو دا الله دا نظام خلاف چې کوم نظامونه خلکو په دنیا کې متعارف کړي دي سوشلزم دی کمیونیزم دی او زمونږ په پښتنو کې او په پاکستانیانو کې لوی ځوان دی لوی ځوان او کاکا صاحب دی او پیر بابا دی او مړه به سبه ویم خو نو د دې خبرو علاج به کې اول به د جرل علاج کې جرلې چې جرلې د مسلمانانو مضبوطی شي چې هغې ته عقیده ویلی کېږي د هغې نه پس به بیا د سانګو علاج کې اعمال به د خلکو سمې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم اولنۍ چې غسل لګولې وه ویل قولوا لا اله الا الله تفلحوا اے خلکو کلمه وایه کلمه د لا اله الا الله په پیغام باندې ځان پوهه کوي او دا پیغام خپل کوي تفلحو کامیاب بشه کامیاب بشه کامیابی غواړی که نه نو لا اله الا الله وایي او داسې مه وایا چیرې دا خبرې نه کوم خلک رانه بي خفه کیږي او بس پرې بهدمه خیر دی نه په دې باندې کار نه کیږي الله وایي نرمه خبره کوه خو ګورې صفا خبره کوه په نرمۍ سره ورته ووایه خو صفا صفا خبرې ورته کوه فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر صاف صاف بیان وکړه پیغمبر علیه السلام ته الله فرمایي او اعرض عن الجاهلین واعرض عن المشرکین آکه مشرکان تعالی سے تکلیف در کئ اوس خبرې اترې د پسې کئ نو خیر دې برداشت کوې په دې باندې صبر کوه ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه په حکمت سره خلق د الله دین ته او بل حکمت نه مراد څه نه په قران او حديث باندې د الله په کتاب او د پیغمبر په احادیث باندې نقلی او عقلی دلیل وته پیش کا دا مطلب نه دی چې ته خبرې کوه چې څوک هم دنه خپه کیږي دا خو عبدالله ابن عبید غو دا مسلکو چې څوک هم مخه پکوه بس وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل أو ياد كا وخ كلا شي أخيستي ومنغ كلك وعدد بني إسرائيلنا ألا تعبدوا لا تعبدون إلا الله دا چي عبادت بنك وي تازي إلا الله مگر دي والله وبالوالدين إحسانا نو د مور بلار سر بني کی کوي وذي القربى ود خپل خپلوان سرا واليتامى ود يتيمانان سرا والمساكين ود مسكينان سرا وقولوا للناس حسنا او واي بطول خلق تخست خبري
یعنی دا اللہ دین بہت صفا صفا بیانا وی پا نرم انداز باندی واقیم الصلاة و پابندی بکوی دا مانزا و آتو زکاة و زکاة بورکوی ثم تولیتم او بیا واوڑی دی تاسی دا دی وعدونم واوڑی دی اللہ قلیلا منکم مگر لگون دی کسان ستاسینا و انتم مرزون او حال دا دی چی تاسی مخڑون کی یعنی دا خستاسی عادت دی پخوانے وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ او یاد کہ غوخ مدینہ کی اصل کی یہودیان درې قبیلې اوسېدلې یو تبع بنو نذیر او بنو قنقاوی او دا په مدینہ کې چکن انصارونو اغم په دوه قبیلو باندې یو تبع اوس او بل تبع خزرج وی دی یهودیانو دا سکار کرو چی بخفل منز کی تقسیم کرو دا بنو قینقاع او بنو نذیر دی دا اوس سر معاہدہ کرو دا غی حلفاء و ملگریو او دا دا غچو دا بنو قریزہ دا یو بلا ڈلوا دی یهودیانو دیو دا خزرج سر خپل معاہدہ قائم کرو یعنی دا غی سر بے تعاون کو مرست بے کولا حلیفانیو نو کل کل بدا سی وشو چې د دې اوس او د خزرج په منځ کې به جګړې راتلې دي یهودیانو به دې جنګول چې دې کمزوري بس موږ ته محتاج یې نو چې خزرج به مثلا په اوس باندې حمله وکړه نو یهودیان به مشرو د بنو قریظه او د اوس سره به د بنو نذیر او د بنو قینقاع چې کوم یهودیانو هغه به وسره نو که په جنګ کې به چرته قیدیان راغله او په هغه قیدیانو کې به یهودی قیدی راغی یعنی یو بل به وجل یو بل به وجل یو بل خلاف به لشکر کشیم کوله وګشرته څوک به قید کې راغی نو په شریکه به ولله چنده وکړه ویل به که هر څنګه دی خو زموږ یهودي ورور دی نو فدیه به ورکړه ویشته به آزاد کړه نو الله ورته فرمایي چې تاسې خو دا وعده کړې وه چې موږ به د یو بل وینې نه توی کوو نو یو طرف ته د خپل ورونو وینې توی کوئ او بل طرف توله بیا چندې کوئ فدیه ورکوئ او ازادوئ دا څنګه دین دی په څه دین باندې عمل کوئ او په څه باندې نه کوئ نو وإذا أخذنا ميثاقكم او یاد کړئ هغه وخت أخذنا ميثاقكم چې اخیستې وه موږ کلک وعده ستاسې نه لا تسفكون دماءكم دا چې نه به تویوئ تاسې وینې د یو بل لا تسفكون دماءكم نه به تویوئ تاسې وینې خپلې نو خپل وینه خو به دی چې مسلمان وینه خپل وینه ده نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انما المؤمنون كجسد واحد نو مسلمانانو مثال خو د یو جسد او د یو بدن دی نو چې د مسلمان رور وینه توی کې لکه چې د خپل بدن وینه دی توی کړی دا غل لاس کټ کې لکه چې خپل لاس دی کټ کړی نو ځکه وایي چې لا تسفكون دماءكم خو دا معنی هم صحیح ده لا تسفكون دماءكم نه به تویوئ تاسې وینې د یو بل ولا تخرجون انفسكم او نبو باسي تاسي انفسكم خپل زانونه يعني خپل رونه من دياركم ذكورون استاسونا نبو باسي تاسي انفسكم هم جنس خپل من دياركم ذكورون خپلونا ثم اقررتم باقرار كلو تاسي وانتم تشهدون وحال ده جي تاسي گواهي تاسو گواهي کوي وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ تاسو خو دا ما دم کړی و چې موږ به د یو بل وینې نه توی کوو یو بل به د کورونو نه نشړو په هجرت به نه مجبوره کوو او ثم اقررتم بهم په دې باندې اقرار هم کړی و وانتم تشهدون او تاسو گواهی هم کوئ په خپلو ځانونو باندې اقرار هم کړی و تاسو نو ثم اقررتم بیا اقرار کړی و تاسو وانتم تشهدون او حال دا د تاسو گواهی کې وای په خپل ځانونو باندې او بیا هم هغه وعده تاسو ماتې کړې ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم د دې وعدو به وجود هم الله وای ثم انتم بیا تاسو د کسانی او تاسو هغه کسانی ثم انتم هؤلاء بیا تاسو هغه کسانی تقتلون انفسكم چې قتلوي هم جنس خپل ورونه خپل وتخرجون فريقا منكم او باسي تاسو یو ډله وتخرجونه باسي تاسي فريقا منكم يودل استاسي يودل استاسنا من ديارهم ذكورون داغينا ذكورون خپلونا
او تظاهرون علیہم بالاثم والعدوان مدد کوئی تاسی دی یو بل سرا تظاهرون علیہم مدد کوئی تاسی دی یو بل سرا داغی پا مقابلہ کی بالاثم پا گناہ کولو سرا والعدوان او پا ظلم کولو سرا وَإِيَّتُوكُمْ أُسَارَوْا كُشَرْ تَرَاشِ تَاسِ تَأَغَ كَسَان چی دا غیب مقابلہ کی تاسی دا بل سر مرستو تا کومک کرے دے وَإِيَّتُوكُمْ أَوْ كُشَرِ رَاشِ دِي تَاسُ تَا أُسَارَا قَيْدِيَان نُتُفَادُوهُمْ فِدْيَوَرْ كَوِي تَاسِ دا غید آسا دا ولو دا پارا وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ أَوْ شَان دَا دے چی حرام کرے شوی دی پتا سے باندی استل و شلل دا غی افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض ای ایمان روڑی تاسی عمل کوئی تاسی ببعض کتاب یعنی ببعض حصد کتاب وتكفرون ببعض او انکار کوئی تاسی ببعض حصینا نو فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا نو ند سزا د اغچا يفعل ذلك چی کئی دا کار منکم ستاسینا الا خزیون مگر شرمندگی فی الحیات دنیا پا جون دنیاوی کی ویوم القیامتی و پورزد قیامتا یردونا واپس بکڑیشی الی اشد العذاب سخت عذاب تا وما اللہ بغافر عما تعملون او ندی اللہ تعالی بغافر نا خبر عما تعملون دا غسن چی تاسی کوئی ثم انتم هاولا اللہ وی تاسی وعدیم وکڑے او پسنان بنے کے وحیم کوئی او ثم انتم هاولا بیا تاسی دغا کسانی ہے یعنی کم مجھے دا وعدہ کرے دا تقتلون انفسکم قتلوی تاسی انفسکم خپل ہم جنس خپل زانون وجنی خپل رون وجنی و تخرجون فریقا منکم او باسی تاسی شڑی تاسی فریقم منکم یو ڈل استاسینا یعنی منکم من اہل دینکم استاسی بدین دی استاسی رون دی او تاسی او باسی من دیاریہم نکورون داغینا تظاہرون مدد کوئی تاسی علیہم داغی پا مقابلہ کی بالاثم والعدوان پا گناہ کولو کی اول عدوان پا زیتی کولو کی نو اللہ خو ته ویلو چې یو بل سره په نیکۍ کې تعاون کوي کنه او تاسو د یو بل خلاف څه کوي د ګناه په کار کې د یو بل سره دا کوي مرسته او تعاون کوي نو تظاهرون علیهم بالاثم والعدوان مدد کوي تاسو د یو بل سره علیهم دا غی په مقابله کې بالاثم والعدوان په ګناه کولو والعدوان او په ظلم کولو سره وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَى أَوْ كُشَر تَرَاشِ تَاسُ تَا أُسَارَى قَيْدِيَان کم سو کو دچا خلاف چتا سے مدد کرے دے یعنی تاس ہی د او بنو قریزو تاس د او سر د خزرج سره تعاون کرے دے د خپل یهودیان ورونو خلاف او یا بنو قینقاع او د بنو نذیر یهودیانو تاسو د او سر تعاون کړی دی د خپل ورونو يهوديانو خلاف چې هغه بنو قریزه دي وجګل قیدیان راشي نو به پیډي اور کوي دیر پر چې آزادې کوي نو په دې حکم عمل کوي او بل ته په نظر نه راځي وایاتو کوم سارا کو شر راشي دی تاسو ته او سارا قیدیان نو تفادوهم پیډي اور کوي تاسو د غید آزاد ولود پاره او هو محرم علیکم او شان دا ده هو علماء دا زمیر شان ده مبهم نو تفادوهم یعنی تخرجوهم من الاسر باعطاء الفداء د قید نه رو باسی د فدیه په ورکولو سره نو وهو محرم علیکم اخراجهم او حال دا دے اللہ وی شان دا دے محرم علیکم حرام کړی شوی دی پتا سی باندې اخراجهم استل دی نو استلی د باندې حرام کړی دی الله قد دولی د باندې الله حرام کړی تاسو د کورونو نو باسي او وجنی او بل تر تش بقیت کې راشي نو به پی دی اور کوي اف تؤمنون ببعض الكتاب ایتاسو ایمان راوړی یعنی عمل کوي
بباز الكتاب بباز حصہ د کتاب د الله وتكفرون بباز او کفر کو یعنی دین مراد کفر عملی دے ترک العمل کو عمل پر دے بباز بباز حصہ د کتاب فما جزاء من يفعل ذلك منكم نو ند سزا من دا اغچا يفعل ذلك چ کی دا کار منكم استاسنا الا خزي في الحیات الدنيا مگر شرمندگی پجون دنیاوی کی ویوم القیامت او پورس د قیامت یردون واپس بکڑے شیلا اشد العذاب سخت عذاب تا وما الله بغافل عما تعملون او ندی اللہ تعالی نا خبر اد اغ عملون نچ تاسی کوی اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ اولئک لو ادا کسان دی اشتروا الحیات الدنیا چ غورکڑے دے جون د دنیا او دنیاوی جون بالآخرت بمقابلہ د آخرت کی اشترو بمانا دی اختارو ورکڑے دے جون دنیاوی بالآخرت بمقابلہ د آخرت کی فلا یخفف عنهم العذاب نسپک بنکڑے شی د دین عذاب ولا هم ینصرون او نب د دی سر امداد وکڑے شی اللہ بول سخت سزا ور کی د عذاب تخفیف او سپک والے بم بے ناراضی او ولا هم ینصرون نو وہ سر د بہر نہ سوک مدد کولیش ولقد آتینا موسی الکتاب وقفینا من بعده بالرسل ولقد آتینا موسی الکتاب سلورم خطاب گور د مخکنو انبیاء نہ انکار کړو او د اوسنی پیغمبر نہ انکار کړي ولقد آتینا موسی الکتاب یقینا ورکړو مون موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته کتاب وقفینا من بعده بالرسل او پر لپسیرا لیکلیو منگا من بعده رستو داغنا بالرسل نور پیغمبران وآتینا عیسی ابن مریم البینات او ورکڑیو منگا عیسی علیہ السلام تا چزوید مریم عبیدے البینات خکار معجزی ورکڑے وی اللہ وی منگا عیسی ابن مریم عیسی زوید مریم تا علیہ الصلات والسلام البینات اخکار معجزی و ایدناہو بروح القدس او مضبوط کڑے و منگدلارا بروح القدس پاغا روح پاک سرچ جبریل علیہ السلام افکلما جاءکم رسول بما لا تہوا انفسکم افکلما آیا حرزل چراب غی تاسو ترسول و پیغمبر افکلما جاءکم ایا هر وار یو هر زل جاءکم جراب غیتا سے تا رسول پیغمبر بما پا اغ حکمونو باندے بما پا اغ مسائلو باندے لا تهوا انفسکم چنب غختی چنب خوخولی غیلرا انفسکم نفسون استاسو زرون استاسو نسا چل بم کو استکبرتم لوی بم کولا او ففریقا کذبتم وفریقا تقتلون زانون بم لوی گرنل دا قبل اولو دا غمسلونا ففریقا کذبتم نی وڈل دا پیغمبرانو نبا کذبتم دروغ جن گرنل تاسی او ففریقا تقتلون او بل اڈل بم قتل اولو وجل بم دا سی ظالمانو خواہ وہ سمجھے خلق دا اللہ دین و شریعت نواڑی کا نا یعنی دا اللہ دا دین و دا شریعت پا خلو مانے منگ طول گواڑو منگیو چیارا بس دا خمانگ مسلمانان یا دا اللہ نظام پا کار دے دا قرآن نظام پا کار دے حکو دا دے اتوی چیارا پا اسلامی نظام کے بعد غن نلاس کٹ کی گی نو ار سڑا ہوئی زخو غلے ما دا خو زمان دے خو دا زم اغلا بے بندی او گتاوی چلکا پا دی اسلامی نظام کے بعد بدکارو تا سزا ورکولے کی گی سل کوڑے او یا بس سنگساری گی نو دے بوجھ زخو پا دے مرض کی اختے ما نو کوس اسلامی نظام غواڑم نو زمان دن دبندی گی رشوت ببندی ظلم ببندی قتل ببندی کرپشن ببندی دا سو غواڑی نشے ببندی یو زل زل تخبے کی وزیت تلے ہوں مخاطب ہوں نو اکسان ورہ تووی چیر جی پا دا غباندی خبر ہوگا دی مور خورلا مور خورلا لور خورلا خلقو حق ندی اور کڑل بدی لگی خبر ہوگا نو مائز بو کما نو چی خبر میں وکڑے بے موتویر لگا مال اسلامی نظام غواڑی ولولی نغواڑو طول اللہ مال سوکی غواڑی طول اللہ سپور تک بے موتویر مال گواری پا اسلامی نظام کی دا دی
چې څوک د خور لور حق نه وکړي نو حکومت به په زور بنیلی. مال اوس هم خوښ دی لاس پورته کوي ټولو خندل. مال دا څوک غواړي؟ ځکه چې په اسلام کې او په شریعت کې زموږ د مرضۍ مطابق خبرې نه دي. هر سړی خپل مرضی غواړي. مونږ خو ویو چې زموږ مرضی دې په خړس ولګي خو چې د الله د کتاب نظام په دې ملک کې راشي. خو داسې خلق په مسلمانانو کې شته دی زمون خدا د مرضی خلاف د شیر اخکارا د بی حیی روانه د خیالم د اخکارا بی حیی اخکارا. اگر زرا تا چاووی چه دلتا پدی مردان کی و پدی یونیورسٹی کی و گروپ تا زنانو را غلی دا باقی و زنان چه در پنجاب نرا غلی دا ویلغوی چه اسلام خو منگ سر دیر ظلمون کری دی. ما باللہ حول ولا قوت الا باللہ. اول وی چیرا زنانه بانی بیماری راشی گنا مهواری نو اسلام وی چی دی خزینه بکرکا که او دا ولی لکه پا منکه سچل لیچ کرکا بز منکه خلق کئی نو ما و توی المال دا سق مقل مال چاویل چی اسلام وی چی کرکا بدی که وی مال دا خو یهودیت کی ظلمو پا عیسائیت کی ظلمو یهودیانو بسکا ول چی پا خزا و بیماری رالا نو مال غریب نه به کرکا کولا دغه د لاس پکړې سیس به نه خوړو ول لاس برانه نه لګي ته ځان نه زینې ول جوړ کړو هغه سره چې سپیته ډوډۍ چې د قصبې ډوډۍ لوخي کې خو ول د اوخرا خواته به نه پرې خو دا څومره ظلم دی. دا خو په يهوديت کې دا خبره نو په زید دی چې خلک په يهوديت پر راپازي کې احتجاج وکړي د خر په ځای کولال دغي اسلام په ځای خلک نه ختی دي. او ما به عیسایان چې ونو هغوی به هم زیاتی کوو زیاتی داو چې هغوی په هېڅ سم پابندي نه وال بیمارۍ په دوران کې. نو مال اسلام راغی او د انصاف نه ډکه خبره وکړه چې ویسألونکه عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحیض. وروسته به راشي نو خاص اعمالو چې په هغوی باندې پابندي ولګوله خو دا پابندۍ نه ختمې کړي د هغې د لاس ډوډۍ خوړلی شي دا غید لاس وبس کله شي دا غین لاس لګولې شي استان لاس لګولې شي کرکه به نه کې غوره او استاد په شان انسان دی. نو مال ته ګوره خبره کړی يهوديانو ته او منسوب کې اسلام ته او ویل چې موږ به تحریک شروع کوو مال تاسو راوځین تاسو به موږ ایمان هم به ویني ځه مال غيو خبره کړې وکړې که څه خونه کړې نو بس تاسو مو کوي دې د مسلمانانو ملک کنا او ته به روجو د اسلام خلاف به خبره کې څوک بدر داړې ماتي کی ا دغه ملک د به وای حکومت وای تاسو موراي عدالت لانجه کوي نو دا موراي عدالت کارونه نه دي په دې حکومت لچا تقار ور نه راغې چرایوي نشي ته څنګه دا خبره کوي چې مې رجی سم مېری مرزي ور دا موراي عدالت خبره نه ده. نو موراي عدالت چې کوم ګناهونه کیږي دا غي مخنیوي حکومت نه کوي او چې موراي عدالت دی مرتد مړ کونه وای تا ولې موراي عدالت قتل وکړه الګ دا خو وجل قابل چې تینو وژنې زبنه وژنه نو بس دا حال روان دی. نو سړی زړه درد کوي مونږ زمونږ خواهشات دی په تندر شي ګولۍ باندې دی ولګي خو د الله نظام راشي په دې ملک کې چې دې ګناهونو مخه خو نیولی شي که نه دا دغه نه بغیر نه نیولی کېږي ګورئ چې حاکم او باچا ستا نو کو ناسې چغې وونو زمونږ دا خولۍ وژلی دی څوک م خبره مني نه خو یو باچا دې راغی او حاکم دې راغی که نه او هغه یو اډر جاري کو چې که د نن نه پس چا ووي چې میری جسم میری مرضی که نه نو وینسې او په چوک کې زوړنده کوي بے خودی سوک دا چگه ہوئی میری جسم میری مرضی گو رہا ہوتا چی میتیاز خیٹ خراب شو دس ماہ دجی تنشر سوالین دا سنگ میری جسم میری مرضی شو او دس ماہ دے ٹنگا کنا وی میری جسم میری مرضی. بہرحال اللہ دے رحم ہوگی. نو لقد آتینا موسی الکتاب وقفینا من بعده بالرسل وآتینا عیسی ابن مریم البینات. ولما جاءهم كتاب من عند الله كم جي درسي دل يا رز كم زي ما ثم يتو اولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. ولقد آتينا موسى الكتاب ويقنا وركلهم موسى عليه الصلاة والسلام كتاب شي توراته وقفینا من بعده بالرسل او پر لپسیرا لگلی منگا من بعده رستو داغنا بالرسل
نور پیغمبران واتینا عیسی ابن مریم البینات او ورکړې مونږه عیسی علیہ الصلات والسلام ته چې د مریم ابی زوی او البینات ښکارنه خو معجزې و ایدناه بروح القدس او مضبوط کړې مونږ د لارې بروح القدس په روح پاک سره افکلما جاءکم رسول بما لا تهوا انفسکم استکبرتم افکلما آیا هر وار یو هر ځل جاءکم شراب غیتا ستا د الله پیغمبر او رسول بما پاغ مسلو باندې لا تهوا انفسکم جنب خو خولې غیلر نفسونو زړونو استادې نو استکبرتم ځان بم لوی وګاڼه تکبر بم وکړو داغې د قبلولو نه نه بم منلی بیا نو ففریقا کذبتم نو وډله د پیغمبرانو نه با کذبتم دروغجن غنل تاسو او فریقا تقتلون او ډله بل ډله بم قتلول او جلبم وې نو دیو جن علماء وې دنیا کې بر رب چاهي زندگی تیرې د الله د مرزي مطابق من چاهي نه چړ تسوي غب او یو عالم ویل دی جنت دو قدم ملار ده یو قدم به خپل خواهش کې دی نو دویم قدم به جنت کې کې دی خپل خواهشات به کنټرول ساتي ګورې د مرزي ژوندۍ په اشاره وسته ده او موږ اسلام خو چې موږ صلی الله علیه وسلم کړی دی کنه هغه د فطرت مطابق سيزونه دی ګورې هغه کې سزور خو نشته ده تکلیف په انسان ته نه ملاويږي د فطرت مطابق سيزونه دی ولما جاءهم کتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين ولما جاءهم هرك لچراغ يديوتا وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم او ويل بديو قلوبنا غلف زرنا زمنگا غلف پردو کی دی بل لعنهم الله بكفرهم بلکه لعنت کړي دي الله تعالی په دیو باندې بكفرهم په سبب د کفر کولو د دیو فقليلا ما يؤمنون نو ډیر لګ دي هغه خلک يؤمنون چې دی ایمان وروړي فقليلا ما يؤمنون ډیر لګ دي هغه چې دی په ایمان وروړي ډیر دې لګي خبرې دي دا چې لګي خبرې دي چې هغه د دیو د مرزي مطابق دی هغه په ایمان دی وروړ ایمان پر وروړي دي نو ټول اسلام د مرزه خلاف ته قلوبنا غلفن دا قلوبنا غلفن کې علماو یو مطلب خدا بیان کړی دی چې زموږ زړه په پردو کې دي یعنی په زړونو پردې راوړي دلی دي استا خبرې دنه نزي دا بندې دي او یا باج علماو وی قلوبنا غلفن زړه زموږ ډک دي د علم نه زړونو د علم نه ډک شوی دي جمع اغلف یا خود اغلف جمع ده نو پردو ته ویل کیږي مطلب دا ده چې پردونم پردی دی ګورې استا خبرې په اثر نه کوي او یا باج علماء و جنا نو اغلف لوخی دی د علم لوخی دی او سر به پاسه پروت دی نور څه په کې نه ځایږي ډک دی او یا د غلاف جمع ده غلفن یعنی غلاف جمع ده نو زړونو په پردو کې دی بیا نو دا به وی چې قلوبنا اوعیه للعلوم كلها زمنګ دا زونه داسې لوخي دي چې هر قسم علم پکې دی ډک شوی دی نور علم پکې نه ځایږي ستا خبره د زمنګ ضرورت نشته دا خبره چاته کولی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وقالو او ویل بده قلوبنا غلف زونه زمنګ په پردو کې دي یا زونه زمنګ ډک شوی دي د علم نه د نور علم ضرورت وته نشته دی بل لعنهم الله بكفرهم بلکې لعنت کړی دی الله تعالی بده باندې بكفرهم په سبب د کفر د دیو فقليلا ما يؤمنون نو ډیر لګ دې هغه چې دی ایمان وروړي دا خو یو مطلب علماء بیان کړی چې ډیر لګ دې هغه چې دی ایمان وروړي په لګو خبرو ایمان دې خو باج علماء وایي چې القله بمعنى العدم دلته قلت په معنا د عدم باندې دې لګواله په معنا د نشوالی دې او معنا یې دا چې لا يؤمنون قليلا ولا كثيرا نه لګ ایمان وروړي نه ډیر وروړي دا اسی بانے کیو اسی بانے کی خوی بد بانے بھی سیار دا خبری نو فقلیلا ما یؤمنون نو لگ غندیم دی ایمان نروڑی لگ غندیم ایمان نروڑی یو مطلب ادا دے او فقلیلا ما یؤمنون دیر لگ دے اغش دی ایمان دی پی ایمان نروڑی بس کو سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد اللہ الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک
رب اغفر ورحم وانت خير الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم جسو يوسم وورد الله بدي عمل كل توفيق راك. الله زمان دا ناس تقبلك. الله دا مؤمنان استاد كتاب مني دل ترى وستلي دي. الله استاد دين سر مين ومحبت تي. الله زمان دا طولو دا مين ومحبت نورم سيواك. الله استاد دين باني دا مال و دا جان و دا وقت دا لغولو توفيق من لراك. الله دا طولو محبوب سيز من تا الله استاد ذات و استاد دين و استاد پیغمبر وگرزوا. رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. الله ده كفر نم نفرت بيداك. الله ده شرب نم نفرت بيداك. الله ده بدعات ورسمون رواجون نم نفرت بيداك. الله ده شيطان ده بندقين نم نفرت بيداك. الله استاد دين واستاد كتاب سر محبت بيداك. رب العالمين اخبر محبوب بندقانم جوڑكا اخبر مقرب بندقانم جوڑكا. الله زمان ده لغ حاضري الله بدير سباني قبولك. الله دی مومنان و ناری نو زنانو تا بہترین بدلی ور نصیب کا. الله مونگ طول تا دی ایمان حلاوت و خون را نصیب کا. الله استا دی کتاب دل وستل و خون و لذت الله مونگ ترا نصیب کا. سمر بیماران دی الله طول صحت ورک. بدی زنانو کی دیر دی سیدی چا دا پلار دی بیماری دی صحت کڑے درخواست کڑے دی. الله کرا چا پلار بیمار دی کرا چا مور بیمار دا. الله رونه دی بکور کې نور سوک دی پرشته دارو کې دی. الله ته ټول معلوم دی رب العالمین ټول د صحت تامه کامل او نصیب کا. الله خپل لاړې دارو کا په علاجونو کې خیر او برکت واچو. زمام د سینه خراب ده الله د بیماری په صحت باندې بدل کا. الله شفا کامل عاجل زمون ټول مریضانو لور کا. الله مونږ صبر په دنیا کې ژوند دی الله د شریعت او دینم پابند وساته. الله چې کلم رخصتې ده کامل ایمان سره رخصت کا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمته. محمد إبراهيم محمدي.